الله سبحانه وتعالى سلامتی رحمت او برکت دې پر تاسو وي د روژی ځانګړې خبرونه استاد کوربه زحمت شکی بهمدي د روژی په ځانګړې خبرونه کې درې برخه لرلومړی برخه روژه او صحه ته بيدومه برخه تاسو د پښتنو ځوابونه دي چې مفتی صاحب را سره ده او پورسته برخه کې قریست د ژوندۍ خپل کې سید صاحب او تاسو ته کوي نننن اخ پرونه کومه چې مې درون ملما ډاکټر صاحب فواد چې د دا داخلي متخصص ډاکټر دی بیا هم را سره ده ډاکټر صاحب ستړې مشي په خیر راغلي کور دی ودان چې سلامات بیا د انس مون بل نه و منلند او سلام تاسو تاسو لیدونکه او ټکنیکي کارانته سلامات ژوند اوسې تر کومه ځایه چې موري د لیدو ډاکټر په صفت ډېر وخت مونږ ډېر خوراکو نورانه غسخه ډلکیږي چې لازم نه وي مثالان په ماشوم ټوکې به مام چې راخوړله یا هم په سنیا حالت کې په غټوالې کې زنی ښاکون اسکو چې هغه گازات لري یا په ټوله کې زنی ترخه مواد خلو چې کول شي زموږ غوري ته زیان ورسې زموږ جبه ته زیان ورسې روشه یو ډېرخه بهانه چې دغه بد دتونه ورکو او په ټوله کې اورل کټي چې موږ ډاکټرانو ورتو یو یا خلې ته چې باغ کې جبه دا غاخونه دی ورې دي سلوري ګلاند دی هغه غوډي چې افرازات کوي د سالم پاتشي صدا پختن ازما دا د پټوله کې ډاکټر صاحب چې کله پروژې کې خوراک نه کوو ګټي څومره د اورل کمیټې ته یا پټوله کې خولته مننه خوله منګ داس دې چې اول خوراک راځي 200 په غاخونو جبه دوی سره په تماس کې کېږي کغه هر څو خوراکې کې کغه خواګه ترخه یې دوی باندې منګه اندادې خولې په ذری باندې منګه د ذایقې معلومولو شو چیزې بي خپلګه دي خوراک رسوم کوم منګه بعض وخت په نور عادي آلاتو کې روزانه منګه درې سلور یا پنځه ټایم مختلف وختونو کې ملګر سره چرتلار څو خوراکونه کوو خو د منګه خولې کې د غذایی مواد د پارتیکلص د پاتیکې کې غوڼو د وری سره یا همدغه سي پستون کې پوجېږي دا نه کې نخلي و پروژه کې د منګه د اغه کمی پراتسي یو سحارې سارای کو افطاری ده دا دوه ټیم روزمات ټایم کده ساري نم چو خړل ورسته لغه منګه تابن لکه څنګه چې روتين عادتوم دیاب غاخونه مسواک یا برسوه همدا چې روزمات کله چي افطاری وکړ یو یا برسم کړ یا مسواک کړل هغه پاتکی خودي ورځ په دوران کې منګه بیاس خوراک نه کوم هغه کم غه باکټرییا غانی یا کم شانس ی یا غذایی مواد چې منګه غاخونک پاتکی د په الته پاتکی که روزانه منګه د خوراکو د ډیر پات کیکونی د کم نو پدی وجباندی د کم سلیور ګلانس تاسو مخکې ولې شي د کلیفرازی د غمایت د خپل سبب د شفتسودې خولې د غ خونې او دوری کیږي دا یو وظیفه ای د ویداده چې د خولې پاکي کم شانسی پات کیږي د بلمنز یو د خولې بوې اکثرا په ډیر فیصد د په دنیا کې په خلکو کې د یو وغد چې د خولې بوې پات کیږي بعض خل دا چې وی چې چیرې کزر وجا ونن اسم کېده شي د ما خولې بوې وکی وې نشمه ما په خولې بوې بوکی دا فکر کی بالکل بوې نه کی د کم زغا دې د بكتيريا وی او ورسونیه کوم بل شي چې موږ کوونکی د داخبل لمینځي او سبب دی چې په خطر کې موږ خوراکو کغه وي ته زمينه دی بكتریو ته مسايديږي چې هغه یل ته تغذیه او پاتې سیو کچيري د خوراکو نسی نو دوی یل ته د خپل ماين وخت پور د لمینځي او د دخلې د لوا په واسطه باندې د ویندلکیږي او پاکيږي صحیح ډاکټر صاحب دخلې د بوي موضوع مو مطرح راو وس دوه اساسي خبري غواړم په دې برخه کې ستاسو نظر م پیرا واخلم یو دغه دخلې بو اکثرا د میدی د خاطرې ځکه ډیره خلک چې میدیستو ځول لري خولې چي تد ډیره هدفوري بد بوې لري دومره موضوع ډیره خلک چې کریم دندان نه و هي یا مسواک نه غټ نه اخلي هم د انستونز سره مخامخ دي څومره مړ لري چې د پښنمی په وخت کې کلمو چې ډوډۍ وخاړل لس بنارې موک د فتنبیر تلارنه شوېدې نشو مخکې دا غینه مسواک نه ګټه واخلو یا کریم دندان اولما ډیره په دې باور دي چې آتا کول شو د ورځې په وخت کې په شرط د دې کریم دندان مو میډې تلارنه شي تنه ګټه واخلو دا کار خو کوي شو نو په ټوله کې پښنمینا وروسه څومره محمده چې مسواک وو پښنمین وروسه معمولا پښنمین تر اذان وخت پورې موږ کافی وخت لرو په دې وخت کې موږ کول شو د پروشیداره د غاملن سیده اجرا کو خوراک په ټایم سره شو کو روز ته لاغه کمنغه د غخونو بورس نه یا مسواک نه استفاده کو په دې خطر کم زراچ مخ مغه ویله د غخونو یا د اوري مینس په اتکیږي د دوی سره د پاکيگي او دالمين زده کچره د پدومدار در پاک نشي غخونه بورس نشي سبب دي دي کې چې شدا خولي بوئ بانه کی علاوه د خولي بوئ سابل د ميدې بعد تکلیفونه کوي لاغه نه علاوه ساينسونې چخبلې دي ساينسونم چکلې التهابي سدان سبب دي دي کې چې د خولي بوئ رامسته کی خو د اورزل خو منغه مسواک بالکل استفادہ کولایس لو په پا... د التهاب اساسي عامل چی شریه پادی حالت کې د کوم التهاب د ساينس د مختلفو وجو لري مختلفو وجو لري چې په د بندشي بل سپکتريا ویلتاږي مختلفو وجو لري خو بیا بلبخت نو د دېل وجو نه د التهابي رمستکیږي کپچری مونږ په ډیټیل لرئ خو په وخت د دقیق او اوس مونږ ډیره وخت چې غواړو التهابونه لمنځه یو سو د یو وخت د پاره باید پرهیز وکړو روژه ورته وخت به هانه هیڅ ځین التهابونه لمنځه لاشي روزې د روزې ګټې کومه ګوره ډېره زیاتې ګټې لري د خلاینه نیولې ترميده او تر پوسټې کې پوري جسمي روحي زهني د ټولم ګټې لري خو یو ګټېم دا چې من التهابات کې کمواله رامن سي او بعضو دواینو باید موږ سره استفادہ وکړو یوازې روزې سره لو بس دوانو کې واسطې مواسیرات به زیاتره دي دقیق یا بل موضوع هم چې غواړم د خلې په مباحث کې مطرح کمه دروژی په وخت کې د خلې بوي تبيي لاريت سي مثلا ډيره ډاکټرانو دا پېښنات کوي چې کړه تاسو پشله مې وکړه دا غینه ورسته وچ نانا رواخلې یوسو د خود پاره وجوي بیا یو شپوبور پسې وسکې دا د دې بایس کې چې د ورځ په جرییان کې تاسو دخلي بوي لمنځه لاړ شي یا هم وایي چې د پېښنمی په خوراک کې وګه مخړی یا پیاز مخړی ځینې خلک په پښینې مې کې مايان د تونی مایچ ورته وایي دا راخلی خوري وای د دینه ډډه وکي یا هم کله چې په پښینې مخلاص ک هر خوراک مچوکه ورپسین دواړه وخوري چې دا کول شي د خلیبوي تر ډیره حد پورې لمانځي وسی تاسو مشورات سره د یو ډاکټر په توګه پښینې مو پکو مخوراکونو کو چې بیا په سهار کې خوله ورسره راحت وي په اسلامي کیمنګ باندې داسې غذاګانې چې هغه ثقېلې وسختي وي یا ډېر هغه وي دنه استفاده ونه شي خوراک نرم خوراک عادي لکه روټین سمهغه څنګه خوړو دا سيغي او کله کله در دوه سره ثقيل خوراكي خو په انداز سره خو دا تاسو نه ویل پیاض لوګه يا بعض ځانسي خړلکیږي يا کم ترشي اچار دوی کې ثبن پدې کې د غذائي مواد د وګداشان شامل دي دا سبب دي خولې بوي کېدل هیڅ خوراک به متادل خوراكي خو خوراكي چې د وړادي کې تاسو مشکلي جات نكي ام ميدې باندې برجانيوري امنور ډاکټر صاحب د درانه خوراک موویل مثلا غوخه کولې شپدرون خوراک کیراولو او ریجې کولې شپدرون خوراک کیراولو اسریکړی خواړه چې حزمختي ساختي د پدرنو خواړه خوړونکو کیراولو او ځنی خلک شپې پشنامه وکي درون خو... درانه خواړه یې خوړلي سارچ راجګي کې پرته د دلیلې چې با شړې کې یای هم د غاخنو چار اطراف چې د شړې کې او داته خبرې من شي کوي خو ورته سوسه شم پیدا کوي یو د لیل خو وترېخاو درانه خوراکونه دي ولی پټوله کې څنګه کوښ شو د دسه علته مخاونې سوچ باغي کجب او شړېږي هم خو لا یاد خو له چار اطراف یا, یا وري وشړېږي پدونکه د خولې افدل صحت <متزبط> ده دا ډیره اړینه ده لکه مګ ویل چې ورستله خوراک نه برس کاول مسواکول وینزل یا بادر کسان عادت لري غوې په مالګه سره غخونه صفاکي د خپلم یونټی سیپټی کار کې یالت جګه کیږي نو دغه شانه شي سې دی سکر او بل دغه خوراکونه سې کیږي دوران خوراکونه سمګوي ل مثال <متزبط> غوخه د سلور نه سلوریم ساعت پورې یا 15 ساعت پورې د پمیده کې پاتې کیږي دوی خپل استقلال میتابولیزم څخه د لوی غړی نو په دې وجه دوی د میډي دغه تھیسيابات هم کېږي د دې سره له دې زیاتې هم د خپل چې کله حلق دراغلي د سبا وخت خیالم کړی ترخه وبم قولي ته راځي او چې د دې د دې د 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 په کثرت سره استفادہ کول دي په مسواک خپل ځان ته غټي دي چې هغه بیا کوڅو موږ ویل کنه موایي سیبان سره د غوی بتاست په ډیټیل سره په دیوانه مانه کور دی ودان سلامت شونه دی اوسې کچیر ته خپل موضوع خلاصه کو پروژا کې مو داخلي د ساتلو ډېره زیاتې غټي دي لمړی دا چې تاسو ورای زوخت مې نکې غولې کچیر ته داخلي مشکلات سره مخامخ کېږي اساسي موضوع دا چې هم حفظ الصحت نه د امراض کړي یا مو په پښلمې کې خراب خوړه خوړلې دي د ماخلو په دومه برخه کې Uh, Molli se ibra sarebbe. يام خاراغلاس په دوه مباخه کې د نړۍ عالم محترم استاد عبدالرحمن عابد را سره ده استاد محترم السلام علیکم سلام علیکم جوان داسې معنی نه استاد په پښتون کې وا پښتون چې مهمه ده او کورنۍ را سره مطرح کړي وا زني په ماشومان باندې روژنې سي تمرين لري اوجه یا ماشومان حصے یا ماشومان هم سیالي کوي چې پلانکي ماشوم دروجهونی ولا به کورني او تل به غیرت ته مونیسه په دې حالت کې چې دا غسن کوچ نه ده او دروجه تر پای پوري کله چې خلاصيږي ورځ روزه ماته وخت ته پوري د ډېر زجر ویني اوس مونږ وايي چې اسلام خود زجر دین نه ده په دې حالت کې په ټول کې خځا واب ورته ساده د ماشومان څو کی الحمد لله الحمد لله الذي اعز جنده وانصر عبده وهزم الاحزاب وحده وبعد قال صلى الله عليه وسلم على كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته نمر استاذ شكيب تاستاو دمه تلویزیون تول درنو خدامون بدون کوتا او بدون کوتا سلامون احترامات رانكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بدي موضوعي مخده دين دي شرف فقهاء واقوال عن نقلكم بنیاد دې خبره کوم هغه دا چې اسلامي شریعت هميشه او تل د اولادونو او د ماشومانو د زیر دستانه مسولیت مشرانو ته ورکړي چې دوی به صحیح روزنه تربیه کړي او دوی مسولیت ګرځولې صحیح د روزي په رابطه باندې تربیه باید څنګه وي څنګه چې د مانزه په معنی چې د اسلامي شریعت لار خود نه دار چې فرض منځره په مساجد کې او کې جمعاتونه کې او کې خو سنت په کورونو کې وکړي څه د پاره د د پاره چې هغه زنانه چې مساجد ته نشې تلی او یا هغه ماشومان چې هغه د مساجد من ته تک نه دی د معنی منځره په فرش وې نه دي اغه یو تعویض شي تربیه شي تمرین شي ټریننګ شي او د معنی د شکل او کیفیت د دینه لذت او خوند واري او د سر سعیدی وکی دا د اسلام غختنه ده او دا د نبی رسل په وخت کې معمول و دا هم دا شاندروجه هم ده اسلام غوختنه د صحابه او د نبی رسل د دور نه داد شي تاسو ما شومان ته دروږي په نیولو تشویقي او ترغیبي جنبه اختیار کړي یو تشویق ترغیب ک چوروجو نیسي خو په دې شرط باندې چوروجنی ول د دوس صحیح فزیکی او معنوي لحاصر په بوج نه وي د دې د وسو د توان وی به په دې کې زنه کړي اغه مشخص کړي چې په کم شکل لوږي تعويض شي تمرین شي تربیه شي اغه سلاري ورته وړاندیز نهات کړي یو واداره شي اغریته دې اراده شي په نفلي <سؤال> وختو کې غیره د فرضي روزو نه کله چې مور او پلار چته نفلي روزنه سي د شنبه او <سؤال> پنشنبه ی نور شرعزي به چور روزنه سو نو خو به کله دل <سؤال> چا وګي دی ته کې دي مخکې د ماسپخینه یا رستورانه ماسپخینه اغریته دې وړ اراده ستاسې دمر روزه بس د روزه ماته کوي یاد ورتوی خوراک مکه خو بو وسکه کتن د اولګ تند زیاته ونسبت دولګي داسې شکل باندې یاد ورتوی ماشمان ته شرعزي ستاسې روزه د څو وخت په ورده یا ساتي روزه د ماسپخینه پوري ده ماشومان روزي صرف د تعويض او شیننګ لپاره اغه روزه چې د سپ صادق نه دمر پیوته پوري په هغه شکل نه نو د یو شکل د روزي چې د تمرین او شیننګ نه دا چی د باندې فزیکي خاصره مشکل لشه د فقهاو به درې نظر دي اول نظر د فقهاو د هغه ماشومان پرابطه باندې چې بلوغت نه رسیدلي د امام بو حنیفه رحم الله او د مشافی رحم الله د مسلک فقها دي اغه روزه په شکل د منځله پماند ځکه چې جناب اسلام وایي چې په وکالنې کې برت امر وکړي مونږه کاو په لسکرنې کې تعاديب کوي نورو ځان نفس شه دي په وکالنې کې حنفي او شافعي علما وایي چې د روزې نمول امر ورته وکړي چې په چور روزو نشه تشویق او ترغیب کوي او په لاسکلانې کې تعاديب کې کورژنې ولا خدا په هغه صورت کې چې د امعشوم فزیکي حاصر توانې قدرت د دې لري چې روژونې سي بیا هم اماغه مرحله په مخ کې ده چې ماسبخین کې یده ماسبخین نمک یې ورستو دا چې ولر شي د امعشوم فزیکي حاصر غیر نورمال یا یو حالت په راضی چې دا دولګي تند زيت احساس کړي به دروجماتک دیم نظر د امام احمد ابن حنبل لي. امام احمد ابن حنبل وای چې و کارنې کې به امر نکي لاسکلانې کې به ورته امر کې زکه لاسکل دنه کې فزیکی له حاصله ما شوم د توانیو قدرت لري خو که چې امر ورته کې شروع ونیست د پاره چې تعویض او ټریننګ شي په دې کې دا شی شرط دی چې خپل ما شوم د اراده دروجي لري او که نه کې خپل اراده دروجي نه لري د سیالي په شکه لري یو بددي اراده ته اعتبار کوی که غیر عادله لري نو تاسو ولا شی ونیسب شي او دند د فزیکی قوت په څاره شي فزیکی له حاصله د توانی له لري چې د روزي د تابوږي معنی په جمی کې د روزي لنډي وي او خوراک او څخه د رتنه په خيږي نو که زمي کېو امر ورو تاو کې کې فزیکي حاصر اندغه ما شوم د لسکلنې په عمر کې اغه په وړي ورځو کې شپو کې ګرمي هم یو طولاني ورځي بیا ورته امر م کوي نه فزیکي حاصه اغه مراد کوي درېم نظر د امام مالک رحم الله د مالکینو دي هغه وې دا چې مخې د بلوغ نه تکلیف شرعی متوجی نه دی نو نو ورته امر کیږي په روزې باندې او نه مشروده چې روزه ونی سي ځکه فزیکي حاصله د دې قدرت او توانې دا په اینو ټیټه راولې او نه شونمای متاثر کوي نو هغه مخکې د بلوغ نه نه ورته امر کیږي په روزې او نو ورته راواد چې روزه ونی سي او هغه حدیث نه خلک چې رو فی القلم عن ثلاثه د درې خلکونه ا تکلیف شرعی پورته دی هغه پنشته یو پکې عن صبیح حتى يحتلم ما شونڅو چې احتلام بلوغ ته نه رسیدل شریط تکالیف پینشتو شریط تکالیف چې امر کې خودا شو شریط تکلیف <متحدث> شوبې چې د چاته امر کې شي دا کار وکا دا مکو امر نه خودا تکلیف په حد کې وي نه د تعذیب په حق نه د تشویق او ترغیب نو دوی هم چې تشویخي او ترغیبي کې چا ونی وسې دي کوله خضه اما امر او مشروع جر زاولي چې خامخه ونیسه او تو خو غرسړی او صافیزیکي لحاظ تر نغه ته نو دا س امر بنکه نو بجو کې درې شو درې قوله چې حنافیانو شافیانو دوه کلنینو امر کوي لکه کلنۍ کې تعذیبي خودا توان او تخ تا تاقته په اندازې کې او د امام احمد بن محمد نظر د اسخره نه نه پس خود توان او طاقت ورسره اراده او نیت خپل د ماشوم هغه ته اعتبار دي او بل نظر د امام مالک رحم الله د مارکینو چې هغه ته هیڅ امر مونکي یو مشروع مرتن ده په مجموع کې د صحابه نه چې متراپات او نقل لا غدا دي چې ماشومان ته تشویقي او ترغیبي خبره دي وشي په همدې شکل باندې کې وسو توان دي یو څادرو جینیو کله دو ساعتونه کله دریو کله ماسب مخه ماسب خندو کله وخت د ورځې د اخر تر رسیدو پور کار ودان یعنی په ټوله کې په یو شکل باید غیرت کې ما شومان را ونه نيسي یا ورته وای چې پلان کوي ولا او تا ونه نی ولا په د سیالات کې چې د غوي فیزیکی حالت به یا ځوا ب فرق کوي بالکل هغه حالت چې اغي طبي zarar پیخيږي نو هغه بالغ انسان نه ناری نه خزینه او روزي کې ورته zarar پیخي روزي ورته zarar وي اپ حکم د مریض کې دغه روزي نشته نو بیا چې ما شوم چې بالغ هم نه دي او هغه کله حاصل د توانیو نه لذي امور پلان ورته وي چې پلانونه ولي تيم نهسته ته خدا غینه کم نه داخو نه راو عمل کورته ودان مشر سلامتو سپه مکمل شکل باندې دغه پوښتنه جواب شوله په یو موضوع چې د زیاته متره د دروشی پنیولو کې لکه څنګه چې مولای صاحب محترم مونږ ته ویلي اته غوي چې غټان دي او دوی ناروغ دي یاد دي زواک نه لري چې روژو نیسی دوی ته ماافت نو په خپل ما شومان باندې روژه مجبري کوي اته ډېر ما شومان چې مون سره پختنی شوې د دې د خاطر وایي چې یو تلویزیون ته دعوت شي مجبور کیږي چې روژه ونيسي چې بیا اغه مخمنه په اغه تلویزیون کې دی ولري او نور خلکو ته پیغام ورسوي بیا بل بلاله کووري چې خا پلان کوي ما شوم دعوت يوڅه باید دا کار وکه نه په ټوله کې دا جبري عادت ده چې باید مخای ونيسي دا ما د مين اورستا قاری صاحب محترم راسره په دريمه برخه خرا خلاص ته پرونی په دریمه برخه کې را سره قاری صاحب محمد حلیم رحیمی دی نن د د سی او چا پاړه البته بس کو چې ټولې پیژنو او داغه د پخو لاندې جنات دی د یو تر ټولو عام او مشهور خبره ده چې کلمون کوي چې د چا د پخو لاندې جنات ټول وایي چې مورکې د مورکې د منی پاړه بس کو په ځنګړې ډول فروجه کې ډیر باید احترام وکړي میوه ورتراوړي ترکاری ورتراوړي د دې خمه وکي او د دې ترڅنګ کول شي لکه چې په خرچي امر کوي خو دا خبرې دومره مهمه ندي لکه څومره چې احترام ورته مهم دی او څومره چې مين ورته مهمه ده قریص محترم ستاسو په خیر راغلي لتاي ډیر وره ډاکټر صاحب کیب جان زه هم خپل وارسره د خبروونی هرې دن کو دې دن کو او ټول منوال ته ځړل کوم خپل سلامونه ډال نو ډاکټر صاحب شکه به په دې اړه بدیمو د مين په اړه یو ځالیبه په ژرپورې او ریښتونې کې صدر ته وکړم چې یعنی به دې کې دا ټول صدر وصل څلانه حقیقت ده بغدادت کې یو مور د عراق کې نو هغه زوی اورید په یو خبر او نخواب دي شوی ده امور نخواب دي شوی ده دا امور لخت زوینه په یو اورید په مشکل رغل ده مور نخواب دي شوی ده خوباس هغه خوب دي زو اسره ډیر نه آرام ده ډیر نه آرام ده مور ته راغله او ته یلوي د روژې میاشت وو مور روزماته بشرا ته پخ کړې مور ورته یلوي له معنی کې رېغ له معنی د رنگو کوه خو بیا یورتوي دا چې شی درته بشرا ته پخوي وای زار درته پخوم وای مور استاد لاس خو که زهر مې زی خورم زه تیار یم د تا د لاس زهر مخورم اسې تیار کړ خو بیا یې د ورته ویل مور ورته یلوي ما سره اصلا خبرې مکه وا زو لارشه نو اوس یو ډیر د خپل خدای له हात څخه والا خو اغه مور ورنخوا به دی نو زوی ووت د دې لپاره خپل مرته وډاله راوټ ووت نو دا ټول اورستې را شو اخر د ماهم سودی روزمات وخت اغه مور له ځان سره وویل سمات سبادو کولو د ما دې ستګي ووزی لورشي زنګ رو غ خپل ورته محبوب ته زنګ تلیفون بند موته راتیغه کړوای مورې دی محمود خو ټلیفون بنده واي خیر خل امانه صحابه دیونه چې زنګ به یې ټلیفون به یې بند کړای نو بس د روزماتي وخت دی په روزماته باندې په لکه محمود لا نظر راغله یو د تلویزیون کې خبر راغی وای دی عراق په پلانیدای کې په کوم د کې چې دی وسیدو په هغه ځای کې کوراده کې چودنه شوې دي چې دا خبره ور وېده یو نتا په یاغه ګولای پښتونکی ونه ختاله بنده شو محموده محموده لډی ور ورقتاي چي خي کړی ارغاوند پهابل <سؤال> و تاخ <سؤال> کې ناس ورته وی سي ومیر منې چې کله د څه وخت د څه جوړ شوی و او دغه محمود وته لید په داس حق نمان خابده وي وته لید اوس مدته په ټلویزیون کې ول د <سؤال> سی پلان دی چې 14 نشويته نو ورته ویلې دی وای ومیر منې چې 14 دی خو دې ورځ شل 14 نه کې په هر ځک کې نو دا خوند د خا مخه په محمود په 14 نه کې برابر شوه او خیر یې په روز ماته باندې په خپل خورو باندې دغه وکړه خدا ناست ده لسمه لاټو ورسته ا خاونته یعنی محمود بلارته زنګ راغی زنګ راغی ورته ویل په ډیر ته اسف سره نشم کولای سي درته وایم خو بیام د دې خبر دي ارویدل لپاره بخنه در نغواړم محمود سکه مچودنه مخ کې وشه په محمود په چودنه کې شهید شوی ته خپل ژوند دې الله سبحانه وکړید مورې من درا واخسته ورته بیا خپل خوان ته یو یو غوره څه خبره وچا زنګ راواله خود نو ورته وی لخير مجبور کو قسم ور واچول سي غوره قسم درکومه څه څه وی دي وای چودانه شويده په چودانه کې محمود ژوند له لاس ور کړی شي څه دې ور افچه باندې شروع وکړه وايي محمود خدمات سترګو تورده زما زړه ما تږه خبره ما کوه خبره دي ما سره بروجما ته کوي روزما ته کوي هیڅ کله دا امکان نه لري اگر رذی اس ما خطا به سم ما ضروي ټلیفون غول کړي دا ما ضروي د ما ضریدل لپاره خپل ټلیفون غول کړي لختل موږ ور سره تل دا هیڅ امکان نه لري چې هغه شي څو او خیر خوند اورته ویلې زما ترڅو دا دقیق حال معلوم کمه ستوری احتیاث به هر څه روابط لري دا خراسب وخت مو کم د کوچې ته او به هر څه راته لاي ده بس پخت نه کړی ده هغه واقعا د غو شي سوي او محمود شي سوي زنګ راوغل مرته خپل ایميرمن ته زنګ راوغل او محمود خوش شي سوي د خبره اړتیا ده نو دي په منډو په لوکورغ لا روختن ته وره لا روختو روختن سواراغلا و په کومه تاخيده په کوم ده وکي بلخره ویلی ده وا هغه څه وني ده اتي په زړه باندې شروع وکړو نه يې خو ډاکټر راغې یو بنګړی دي سروزه رو بنګړی دي ته وني ول وای دغه ستاندې زو لجیب را ووت سی په غ باندې کلشي وی سي مورکه دا ما طالباره دلې اخستې دا بیا یو وردی لقمیس نه راکشم وی زوی په دې خو دی لابسي وسو ده ولما بیا دعای ورتکول وی له خدای می دی اوه او د بدر په شهیدانو کې وخت ما نه هدف ته سې دا و چې کو ولاو د دې ساني لپاره می ک پټوک می قبل امور مخافه کوي او لطفاً دا جدي وګڼې لکه څنګه چې د کورونا ناروغي جدي ګڼي په حالاله ته عامدل تخبرونه پاتره سو مننه چر سره وې تربیه معلم خېچاله